ریسیکشن میتھډ ریسیکشن د سره لپاره کیږي ریسیکشن د یو سی پی کوارډینیټ معلومول دي چې هغه چینج پوینټ کوارډینیټ معلومات کومه طریقه کار کوي هغه ته ریسیکشن وایي ٹھیک نو اوس په ځای شم پیج 2 د پیج 2 کې به ریسیکشن بدل کې ورکړه کدي نه مینیو ته براشم مینیو کې براشم بدل کې ریسیکشن ریسیکشن تب انټر کوم ٹھیک شو بیا انیزیډ به انټر کوم انیزیډ نه پوس دلته کې ما سره بیم1 کوارډینیټ ان را لګا نه بیم1 کوارډینیټس پر راشي دا مخکې ما فوټ کړی دلته تبه پټ کې نه خداب زدل پټ کې او ایډیټ دا ردی سي دي کنه نه دا د بیم1 دی موږ سره اوس لګه دو بیمان دی یو بل نه ښکاری موږ یو سی پی لګو ته اوس په اول فرست پی ټی کې موږ بیم1 کوارډینیټ ور واچو خم مثال کې دو بیمز ما سره دی یو نه ښکاری په کم بیم باندې چې ما دا ټی اس سیټ کړی دی دا بیم نه دا داسې ځای اسی ځای او داسې په دې کې وزره بیم1 دغه ور کوم او چې کوم ما تخکاری هغه ور کوم چې نه ښکاری دوړه داسې ځای بل ته سیټ کې چې کوم ځای کې سی پی لګای چې دوړه هغه دی بیمان ته ښکاری هغه دوړه یو بل نه ښکاری بیم1 او 2 یو بل نه ښکاری په دې کې وزره بیم1 کوارډینیټس ور کوم او دا اوس ورکړی شوی کنه دا موږ ورکړی یو او کني ایډیټ به کې دې کې ور کې به انټر کړئ ٹھیک شو بالکل انټر کړئ اوس سیکنډ پی ټی ته ولاړ شي سیکنډ پی ټی چې کوم د لیفټ سکرال دا ظاهري چې هغه نور څه څه کې دا ایرو نشان ورکړی دی لیفټ رائټ سایډ می سکرال وو نو سیکنډ پی ټی رااله سیکنډ پی ټی کې به د بیم2 کوارډینیټ فوټ کوم دلته کې صحیح ده بیا څه کولې دا به انټر کې انټر او بیا به ایمیس وای انټر او پر ایگزامپل به ایمیس په وای F4 باندې F4 ایمیس انټر به انټر د ضرورت ووم نه ها او بیا ورپسې ډیسټنس وای او چې کله بیم باندې بیم1 باندې هغه نه سي پر ایگزامپل او ټو به سایډ کې او بس ډیسټنس په وای ټو سنټر ون او د ټو می کوارډینیټس ورکړه په ون پر ایگزامپل ویسه کوم ټو سایډ کوم بیا په سنټر بس ډیسټنس وای په ډیسټنس ها ورګه چې دا غه سایډ شو وي نه سایډ لا سایډ پر ایگزامپل مثال کې دا ما سره بیم2 دی راځه ورګه هر انسان دا کې نو سب بیم نشته خدا دا ډول بیمان یو بل نه ښکاري ډیسټنس ووم کنه سنټر می سایډ کو راځه دلته بیم1 می سنټر سایډ کو بیا بسو می 4 یس ٹھیک شو بیا دا بیم2 باندې دا شي او بیا بیم2 ته راشي بیم2 د پر ایگزامپل ویسی اول بټو سایډ کوم بیا سنټر به سایډ کوم شارټ ونه می پوینټ ډیسټنس هغه دلته دا یس موږ خو کټو سایډ کې دا یس وای اول بټو یس او کنه ټو سره یس یس او زه خیر به دا ټو سایډ کو ډایرکټ سیده دا اوس چې ډیسټنس سره ډایرکټ شارټ ته په سنټر کنه صحیح حساب ده او ډیسټنس اول ټو سایډ کا او بس به سیده بر لاړ شي چې تا پر ایگزامپل صحیح برابرۍ کنه بیم3 دا مې ټو مې راوغسته ډیسټنس خو بس سنټر باندې شاټل او اوس بس دا به لا کړی او سیده بر لاړ شي تاسو ډیسټنس ویډیو هاو غنان فون ډیسټنس مول بیم2 مې پر ایگزامپل سیټ کړو صحیح شو او یس اوس په پسې یس وو دا یس خو یس وو نه بس اوس په یس وو او اوکې تاسو ورګه اوکې مرمو تاسو دیزي کوارډینیټ رااله دیزي کوارډینیټ نو سولوشن سرجی چې ډلتا دارا چې بیا سی پی کوارډینیټ رااله او بیا به کې غلطي او دای نو سولوشن غلطي پکې نشته بعد د دیزي کوارډینیټ غلطي پکې نه دا ول کې شو کړی زموږ غلطي ده کني پکې نو سولوشن مطلب غلطي پکې نشته نو بس F4 اوکې تاسو بیم کوارډینیټ رااله بیا یس F4 یس بس اوس اسکیپ شه ته دا کوارډینیټ وای چې زی ګورم کنه دلته پیج کوارډ ته بدل شي پیج 1 باندې 4 کوارډ او سټیشن اورینټیشن کې به وګورئ دا کوارډینیټ تاسو تاسو دیزي ادینه پس بیا ته د دیزي کوارډینیټ معلوم شو بیا کته دیزي نه هغه کوي لیاوټ کوي یا څه کوي بیلډینګ مطلب زه لیاوټ کوم یا ایره معلومه هغه دی مطلب خدای چې دا دو بیمان ډیر لري دي یو دلته لګیدل او بل هغه میګامات سم هغه لګیدل مونږ دا سی پی دا غس راوغسته یا سرجی یا انسټیټیوټ واخلې یا بل ځای چې بس
دې په منځ کې اوس دغه ځای لیاوټ کوم نو دغه بیم نه خو نه شم کولی دې نه پسې مزید کار تاسو په دې کې بیا وکړو نه بس بیا هغه د ایریا هغه پوینټ وکړو ټیک شو داسې شو ټیک شو